غوړ حقوق په هر طرف منظور خنیدو غوړ حقوق په هر طرف منظور خنیدو راشه پیټیم تیارا سخوند ورا زندگی دو راشه پیټیم تیارا سخوند ورا زندگی دو غوړ حقوق په هر طرف منظور خنیدو غوړ حقوق په هر طرف منظور خنیدو راشه پیټیم تیارا سخوند ورا زندگی دو راشه پیټیم تیارا سخوند ورا زندگی دو محسن دبړ مولا ژوندی دی راشه پیټیم تیارا سخوند ورا زندگی دو د دښمن سترګو کې ازغی دی راشه پیټیم تیارا سخوند ورا زندگی دو محسن دبړ مولا ژوندی دی راشه پیټیم تیارا سخوند ورا زندگی دو د دښمن سترګو کې ازغی دی راشه پیټیم تیارا سخوند ورا زندگی دو بلی پوسان کې سید لام پوشم زونی دو بلی پوسان کې سید لام پوشم زونی دو راشه پیټیم تیارا سخوند ورا زندگی دو راشه پیټیم تیارا سخوند ورا زندگی دو غوړ حقوق په هر طرف منظور خنیدو غوړ حقوق په هر طرف منظور خنیدو راشه پیټیم تیارا سخوند ورا زندگی دو راشه پیټیم تیارا سخوند ورا زندگی دو